عمران خان سره په جیل کې ډیر ناروا سلوک کیږي. د هغې حوالې سره عمران خان خپله هم بیان جاری کړی دی او الیمین ګنډاپور هم ډیر په غوسه کې حکومت دپاره یو ډیر اهم بیان جاری کړی. په هغې هم تفصیلا خبره کوو. بل نواز شریف امریکې ته تللی دی چې هلته ورله هم پاکستانیانو ډیر زبردست استقبال کړی دی. څنګه استقبال کړی دی؟ نواز شریف چې کوم ځای ته ځي هلته پاکستانیان باقاعده د نواز شریف په مخالف کې یو احتجاج هم کوي. په هغې هم تفصیلا خبره کوو. دین علاوه مریم نواز یو ډیر غټ ټویټ کړی دی چې هغه ټویټ کې د عمران خان حوالې سره عمران خان ته یو قسم له دمکی ورکړې ده چې د هغې حوالې سره ماهرینو هم ډېر اهم خبرې کړي دي. دا ټول تفصیلات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره یې ضرور شریکه کړئ. لومبنی په الیمین ګنډاپور باندې خبره کوو چې الیمین ګنډاپور حکومت ته څه پیغام ورکړی دی د عمران خان سره چې په جیل کې کوم سلوک کیږي د هغې حوالې سره. جی الیمین ګنډاپور یو ویډیو پیغام جاری کړی دی عمران خان سره چې په جیل کې کوم سلوک کیږي، کانا پینا ورته څنګه ورکړل کیږي، هغې حوالې سره هم الیمین ګنډاپور ډېر اهم بیان جاری کړی دی. عمران خان خپله هم ډېر زیات بیانات جاری کړي دي. الیمین ګنډاپور ویلي دي که چېرې دا رویه ټیک نه کړلی شوه عمران خان سره نو موږ په ټول ملک کې احتجاج کوو او ټول ملک به بدنو چې تر څو موږ عمران خان رها کړي نه وي نو دغه احتجاج به موږ جاري ساتو. دا ګنډاپور دا پیغام ځکه جاری کړی دی چې مریم نواز یو بیان جاری کړی دی، نه مریم نواز یو ټویټ کړی دی او په دغه ټویټ کې یو قسم له هغې عمران خان ته دمکي ورکړې ده. مریم نواز ویلي دي چې زه پیشنګویي کوم چې دا فتنه به زر ختم شي او داسې کومې فتنې دي زموږ په ملک یا فتنه باز خلک دي دا به هم ډېر زر ختم شي. نو اوس دې حوالې سره ماهرین وایي چې په عمران خان باندې مخکې هم حملې شوي دي او د مریم نواز چې د خپلې صوبې مطلب د یو صوبې وزیر اعلی ده او د یو صوبې وزیر اعلی داسې قسم بیان جاری کړ چې په هغه صوبه کې عمران خان هم قید دی، عمران خان هم په هغه صوبه کې په جیل کې دی چې د کومې صوبې وزیر اعلی مریم نواز ده. نو څه کې پی کې حکومت له پکار دي، د پی ټي آی مشرانو له پکار دي چې دی په مریم نواز باندې باقاعده په عدالت کې کیس جمع کی چې دی یو قسم له دا عمران خان ته دمکی ورکړې ده. عمران خان سره یو قسم له دا سکول غواړي، دا یو پیشنګویي کوي چې عمران خان لپاره خطره ده او که څه دي نو دې پوینټ راوچتولو سره اوس پی ټي آی سره غټه مقرره چې دا پوینټ راوچت کړي او په مریم نواز باندې کیس جوړ کړي. بل عمران خان ویلي دي چې داسې خو څوک ځناورو سره هم سلوک نه کوي کوم سلوک چې ما سره په جیل کې کیږي. ما د ملټري کورټ ته بوځي هلته په ما باندې کیسونه جوړ کړي چې چېرته مې بوځي بومې ځي زه نه شاته کېږم او خپل عوامو ته د خپل عوامو حقوق دپاره او جمهوریت دپاره به کلک ولاړم او یو سټپ هم نه شاله کېږم. بل سپریم کورټ هم یو اعلامیه جاری کړې ده چې په هغې حکومت سخت پریشانه دی. حکومت چې کله جسټس یحیی د پاکستان چیف جسټس جوړ کړ لومړني دوه ججز یې پرېښل، جسټس منصور او جسټس بل چې منیب اختر دا دواړه پرېښل او دریم نمبر جج کله د پاکستان چیف جسټس جوړ کړ نو بیا حکومت دی لوي چې لکه چیف جسټس او جسټس منصور له پکار چې دی استعفا واخلي ځکه یو دریم نمبر جج په دی باندې چیف جسټس شو دغه دوه پاتې شو دی له پکار چې استعفا واخلي. اوس هغه جسټس یحیی افریدي حوالې سره دا خبره ډېر راغلي. ماهرین وایي چې جسټس منصور او جسټس منیب اختر دغه یحیی افریدي په خپله سلا باندې د پاکستان چیف جسټس جوړ کړی، مطلب دی ول اجازت ورکړه چې ته د پاکستان چیف جسټس جوړېدی شي. جی بل نواز شریف چې کوم دی امریکې ته رسېدلی په لندن کې ول شایان علي ډېر زبردست استقبال کړی دی چې چور واپس لندن ته راو. هغې نه پس اوس دی امریکې له ځي میټینګ دپاره څه پریس کانفرنس دپاره نو هغه چې دی کوم ځای له امریکې له ځي یا کوم هوټل کې سټې کوي نو هغې نه بهر به پاکستانیان باقاعده برپور د ده خلاف احتجاج کوي چې دا غل دی د پاکستان تباه کړی دی، عمران خان د ده د لاسه په جیل کې دی. نو هلته چې څومره هم د پی ټي آی ورکران دي ای وله هم غوسه دي نو نواز شریف یو ځل بیا شرمېدو والا دی په انټرنیشنل سطح باندې. په دې ویډیو کې دا اپډیټس خپله رای کمنټس کوي. ډېره زیاته مننه. والسلام.